دا سکاری چې په یو کلی کې یو سړی اوسیږي، دا هغه نوم ګلزمانی. د ګلزمان کاکا یو ښځی او یو زوی ارسلانی. ارسلان انجینیرینګ کوي او ډیر زیات قابل لکی او هر وخت کتاب ته ناستی. ګلزمان کاکا د رکشې ډرایوري او ټول ورځ رکشه چلوي. کله کله به سواریانې ډېرې وې او کله کله به غریب خالی رکشه چلوله او دیاړي به یې هم نه کېده. د هغه رکشه د کرایې وه. هغه به هره شپه مالک له رکشه را رسوله او هغه له به یې دروازې حساب سره پیسې ورکولې. یو ورځ ګلزمان کاکا د روډ په غاړه رکشه ودرولي، خو یو سواری هم نه. دا څنګه چل دی؟ ما خو نن بیخي مزدوري ونه کړه، نور کله خو به ما دې ټیمه پورې 300 روپۍ کړې وې. دا به څه کیږي خدایا؟ ګلزمان کاکا په هغه ورځ ډېر زیات پریشان یې او ډېره کمه دیاړي وکړي. سه به نن بیخي کار نه و، په مشکله مې 200 روپۍ وکړې، بیخي سواری نه وې. نه نو زه څه وکم؟ زما خو د رکشې 1500 کرایي ده. اوس ته مزدوري نه شې کولی، نو د هغې خو زه نیم ذمهوار. ما له پوره 1500 روپۍ راکوه او د کور کرایي درته هم پاتې ده، هغه به م راکې. ښه صحیح ده نیکا، تاسو خو خپه شوې، دا واخلئ ستاسو 1500 کرایي. د رکشې مالک ډېر ظالم وي او په چا هم رحم نه کوي، او ګلزمان له خپل کور هم په کرایه ورکړي. خزی نن بیخی کار نو، بس 300 روپۍ را ته پاتې شوې، 1500 رانه مالک واغستې. یا سړیا، نو په 300 روپو به موږ څه څه کوو؟ د کور کرایه راباندې عمره روانه ده، نیک دې بیا یو ورځ صبر هم نه کوي. نو بس خزی زه څه وکم؟ زه خو سار ځم او ماښام راځم، چې اوس دیاړي نه کېږي نو دې کې زما څه ګناه ده؟ زه نوره نه یم خبر، خو دې خوا راباندې د ارسلان د کالج پیس عمره روان دی، هغه به هم جمع کولی. ګلزمان کاکا ډېر زیات لاچاره انسانی، خو د هغه وسله هم ډېره غټی. په سبا باندې د رکشې مالک د کور کرایه دپاره سړی راولېږي. سلام علیکم کاکا، نیک را لېږلې یم، وای د کور کرایي راکا. زویه، ما سره خو دې پېره کرایه نشته، نیک ته وایه بلې میاشتې پورې صبر وکړه. ګوره کاکا، د تېرې میاشتې درته هم نیمه پاتې ده، نیک وای کو کرایي در نه کړه نو هفته کې دې دا کور خالی کړي. نه زویه، کرایه به خامخا درکوم، بس یو څو ورځې صبر راته وکړه، زه څه چل کوم. ټیک ده کاکا، بس زه به نیک ته ووایم. اوس به څه کوو ګلزمانه؟ مونږ به چرته ځو؟ بس ته پریشانه کېږه مه، خدای به خیر کړي، زه چانه کرز راخلم. دې دواړه دا خبرې کوي چې دې کې زوی راشي. پاپا، ته به نور د دې نیک رکشه نه چلې، دا ډېر ظالم انسان دی، بس زما د نیکه هغه رکشه چې ولاړه ده هغه ځان له سمه کړه. نه زویه، د هغې خو انجن ختم دی، تشه باړي ده او ما سره دومره پیسې کم دي چې زه په هغه رکشې ولګوم. نو پاپا، ستا د نیمې نه سیوا دیاړي خو ستا نیک واخلي، مونږ ته څه پاتې کېږي او بیا کرایه ته صبر نه کوي. زویه، ته پرېږده دا غمونه، دا به زه کوم، ته په خپل تعلیم توجه ساته، نور به الله خیر کړي. د ګلزمان زوی ډېر قابل او محنتي وي او هغه د انجینیرینګ سبق هم وایي، نو هغه ځان سره سوچو کی دا رکشه به زه سموم کار سی، او صرف سموم به نه بلکې دې نه به زه چلتا پیرتا کور جوړوم، رزق به پې هم ګټوم او اوسیږو به پکې. بیا ارسلان په دې رکشه باندې کار شروع کی. د ارسلان کور او رکشه تیار شي. واه زویا، تا خو کمال وکو، زما خو یقین نه راځي، تا خو زه د غم خلاص کړم. بس غم مه کوه پاپا، دا د کور ټرالی ده، چې کوم ځای کې دې خوښه وي هلته به اوسیږو، او دروازې به ته دا رکشه به وځې کار له، او بس نیک سره دې کاته ختمه کړه نوره. او زویا، زه به سار له خپل لیک ته رکشه حواله کړم او کور به م ورته پرېږدم.
په سبا باندې د ګلزمان نیک د هغه کور ته راشي او ډېر حیران حیران هغه رکشې ماډل ته ګوري. خیر ګلزمانه، دا زه څه وینم؟ دا د چا کور دی؟ خیر علی نیکا، بس دا مې د زوی محنت وکړو او دا یې د زړې رکشې نه کور جوړ کړو، بس دا به زمونږ کور هم وي او رکشه به مې. دا خبره خو دې ټیک ده ګلزمانه، خو زما کور او رکشې سره به څه کوو؟ بس خان، سبا له به زه تا ته رکشه حواله کړم او د کور چابیانې به م درکړم. ما ته خپل کور او رکشه میلو شو. ښه صحیح ده ګلزمانه، چې څنګه ستا خوښوي. د ګلزمان نیک په دې ډېر زیات غوسه یي چې هغه ته خپل کور او رکشه دغه شان پاتې شي. د ما سره ښه ونه کړل چې زه یې داسې په نیمه لار کې پرېښودم. زما خو یې ټول کار خراب کړو. زه به دې د رکشې والا کور نه خلاصوم. بیا هغه نیک ولګي او د ګلزمان رکشې پسې غل ولېږي او هغه ترې راپټه کړي. چې سهر شي نو هغې ډېر زیات حیران او پریشانه شي، ولې چې رکشه په هغه ځای کې نه وي. خدای خبر چې د چا سترګو والو او راغلي نعمت نه خلاص شو. ډېر خلک یې تماشې له راتلل. بس سار له بیا زم نیک پسې چې مینت زارې ورته وکړم او رکشه ترې راولم. نیک هغه رکشه په غل راپټه کړي او یو ګودام کمره کې ودرې. کار خو د سپاهي سره وکړو که نه؟ چا خو لیدلی نه یې؟ نه نیکا، خو دې شته که پیریان هم لیدلی یم. ډېر خاموشۍ سره مې کار وکړو. شاباش، خو خیال کوه ګورئ، دې نه څوک هم خبر نه شي. تا له به زه 200 روپۍ سیوه درکړم، ټیک ده؟ صحیح ده نیکا، چې هېڅ غم ونه کړې. ګلزمان یو پیره بیا د نیک محتاجۍ له راشي. بس نیکه، ما سره دغه شان کار وشو. نوره تاسو ته پته ده چې زه ډېر زیات غریب سړی یم او یو ورځ همسې نشم کېناستی. نه مړه بېغه به شه ګلزمانه، ما خو لا تا ته وې چې ګورې ستا داسې کار دی. راځه او خپله رکشه دې بوځه او چلوی او د کور نه م موځه. بس چې څنګه چلیدل او ما هغه شان کار چلوه چې هېڅ غم ونه کړې. بل طرف ته ارسلان ډېر زیات پریشان ای او دا هغه په دې نیک شکی چې دا رکشه به هم ده پټه کړي. ما په دې رکشه څومره محنت وکړو او دې غل زما محنت په یو شپه کې ضایع کړو. ما له سکول په کار دی. نو بس وروره، دا رکشه چې تا کمولې ده، دا ما د پرانس نه راغوښتې ده. دا به در له زه پینل په 13,000 روپۍ درکړم. نو وروره، زما به 4-5 رکشې داسې نور هم پکارې. ما له نور هم راپیدا کا. نو بس وروره، نورې خو نشته، دا سیمپل دی. دا هم رکشه ده هم کور دی. بس دغه ګیراج کې ولاړه ده چې کله دې خوښه یې بوی ده. دا نیک د رکشې د خرڅ خبرې کوي او ارسلان ورته پټ ولاړې او د هغې ټولې خبرې واوري. پاپا، خدای شته چې په دې خپلو غوږونو مې واورېدل چې ستاسو هغه نیک نمونږ رکشه چا سره بیه کړه او ورته یې وې ما ګیراج کې ودرولې ده، بیا یې بوځه. دا څه وی زویه، دا خو ډېر بې نمکه انسان وختو، اوس به ده سره کوسو. پاپا ته غم مه کوه، زما د کلاس ملګری دی، د هغه پلار پولیسو کې دی. زه هغه سره اوس خبره کوم. بیا پولیس د هغه نیک کور ته لاړ شي نو هغه ورته چورلټ انکاري شي. وروره، زه یو شریف سړی یم او تاسو زما د عزت په مالی کوئ. زه به په تاسو کیس وکړم. کیس سره به بیا ګورو، خو چې ړومبې موږ ستا د دې ځای تلاشي واخلو نو ورشئ لکه تلاشي واخلی او رکشه برآمد کړي. چې پولیس څنګه د ګیراج دروازه کولو کړي نو هغې کې هم هغه رکشه ولاړی. ګلزمان کاکا ډېر زیات حیرانه شي او د هغه نیک رنګ تک زیړ شي. ګرانو کتونکو، که ویډیو هم خوښه شوي نو لایک یې کړئ او چینل ضرور سبسکرایب کړئ. ډیره مننه.